غرچی متا یو حادثه مخ تراغلا چې په دغه حادثه کې ډېر په بد حالات باندې دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتونکو ازغرچی متا د یو حادثه مخ تراغلا چې دی تله او سیلاب زپلو د پاره تله او سواد تا او په سواد کې کوم د په ځان باندې کوم د نشپی رون کلی دی یعنی خدمت لته او کتونکو دا یو سخی انسان دی چې د سیلاب زپلو یو تپوسی کاو دا غی سره چې کوم د نو مرسته کوله او دای چې کوم دای چرته خوب مو بوله ورغله او دا غاډی چې کوم د په دمنې فاستر شوای دی. نو کتونکو دا غا غاډی یو حادثه ورته مخ ته راغلی د کتونکو نو زه خو یم ټولو ته چې کوم دی نو دا یو ریکویسټ کوم چې ټولو ورته چې کوم دی نو ټولو ورته دواګانې کوي چې الله پاک دې صحت ورکړي، الله پاک دې چې کوم دی نو روغ جموټ کړي. دای چې کوم دی نو یو صحابي دی، یو د خلکو چې کوم دی نو خدمت کوي، یو قسم لا ډېر زیات د خلکو سره چې کوم دی نو د نیکۍ کړي دي، ډېر نیک انسان دی. کتونکو د دوا قابل دی نو دته چې کوم دی نو دوا وکړي. ډېر خلک چې کوم دی دنه نفرت هم کوي، خو دغه نفرت چې کوم دی نو دغه شاته کوي. دا یو مسلمان دی، یو بنده دی او بیا په بنده کې یو سخی انسان دی مړه. نو کتونکو ډېرې خبرې کول نه غواړم، اجازه راکوي. د لوی الله په امان.